لکه څنګه چې تاسو ما سره خوا کې سکرین کې ګورئ په یو میاشت کې تقریبا 15,000 پورې سبسکرایب ترلاسه کول په یوټیوب چینل کې دا هم ملګرو دومره اسانه خبر نه ده خو تاسو ته زه په ثبوت سره ښیم د روژې په سر کې دغه یوټیوب چینل ما پیل کړی و او اوس تاسو کتلی شئ ما سره خوا کې سکرین کې تقریبا دا 15,000 ته سبسکرایب رسیدلی دي 2 څلوېښت دي کې څومره ویډیوز مې ورته اپلوډ کړي هغه هم شارټ یو پکې لانګ ویډیو ده نو ما تاسو ته تقریبا د روژې په سټارټ کې د روژې نه مخکې تاسو ته د اے آی اوټومیشن فل کورس پیل کړی و ما تاسو ته ویل په دې باندې کار وکړئ زما په همدې یوټیوب چینل کې اے آی اوټومیشن فل کورس ما تاسو ته پیل کړی و ما ورته په دې باندې کار وکړئ د دې ویوز زیات دي په میلیون باندې ویوز راتللی شي پیج تاسو چینل پې ګرو کېدلی شي او ډېرې پیسې هم ترې ګټلی شئ نو بیا زیاتو کسانو اوس زه چې کله ویډیو اپلوډ کوم دغه رقم سره لکه زه چې خپل چینل ته اپلوډ کوم یا همدغه ویډیو ټیک ټاک او فیسبوک ته اپلوډ کوم زیات ملګري کمنټ کوي چې دا ډېره ایچ ډي کوالټي راځي زموږ ویډیو ایچ ډي کوالټي نه راځي موږ ایچ ډي ویډیو څنګه جوړولی شو لکه څنګه چې ته جوړی خپل چینل ته اپلوډ کوې دغسې ویډیو موږ څنګه جوړولی شو نو په نوې ویډیو کې تاسو ته همدا طریقه ښیم چې په اے آی کې که اسلامیک نیچ وي که هر یو نیچ وي تاسو په اے آی کې چې کومه ویډیو جوړوئ هغه په ایچ ډي کوالټي کې څنګه جوړولی شئ یعنی ایچ ډي کوالټي کې چې ویډیو جوړه شي حتما په هغې باندې ویوز زیات راځي هغه وایرل کیږي په اسانۍ سره هماغومره ستاسو چینل یا ټیک ټاک ورسره په اسانۍ سره ګرو کیږي السلام علیکم ښه راغلاست رحمان الله آفیشل ته ملګرو لکه څنګه چې ما تاسو ته د ویډیو په سټارټ کې خپل چینل وښودلی د یوټیوب او د هغې ما تاسو ته وښودل چې په یو میاشت کې تقریبا 15,000 پورې سبسکرایب ما ته دغه یوټیوب کې راغلی دی په یو میاشت کې نو ما تاسو ته مخکې هم د روژې په سټارټ کې دغه د روژې میاشتې په سټارټ کې ما تاسو ته په خپل ټلیګرام کې پوسټ وکړو چې کوشش کوئ په دې میاشت کې په اسلامیک نیچ باندې ویډیوز جوړې کوي ښې وایرل کیږي ښه ویوز پرې راځي ما کړی ده په ټلیګرام کې دا پوسټ ما کړی تاسو ته مې خبر درکړو نور طریقې درته ما ښودلې وي بیا زیات کسان وایي چې ته داسې ایچ ډي ویډیو جوړې ویډیو ستا ایچ ډي راځي زموږ ایچ ډي ویډیو نه راځي دا ولې ګورئ ملګرو چې کومې طریقې ما درته ښودلي په اے آی کې کومې ویډیوز ما تاسو ته ښودلي په اے آی فل اوټومیشن کورس کې دغه یوټیوب چینل کې که چېرته تاسو زما دغه یوټیوب چینل ته لاړ شئ رحمان الله افیشل ته او هلته پاس سر کې تاسو ته درکوي پلی لیست ته راشئ په پلی لیست کې وګورئ اے آی اوټومیشن فل کورس په دې کې ما تاسو ته طریقې ښودلې دي په همغې طریقې سره زه هم ویډیوز جوړوم خو کله چې مثال یو اپلیکیشن یا هم یو ویب سایټ ښه پیدا کړم زه نو ما په ویډیو جوړه کړې په ویډیو کې ما بل ښودلی هغه ویب سایټ زه په خپل ټلیګرام چینل کې تاسو سره شیر کوم هغه اپلیکیشن چې کوم مثال د هغې فری موډ ورژن یې که نه هغه موږ نشو کولی چې دلته په یوټیوب کې وښیو ځکه هغه انلیګل راځي نو په دې خاطر هغه موږ په ټلیګرام کې تاسو سره شیر کوو نو هر وخت درته ما همدې ویډیو په ډسکرپشن کې نوم باندې وکړئ لاندې لیکلي جوین مای ټلیګرام چینل رحمان الله افیشل لینک د هغې ته لاړ شئ ټلیګرام چینل در سره جوین کړئ هر یو ایپ یا ویب سایټ چې راځي کوم چې ښه ویب سایټ وي زه هغه وخت ویډیو په نشم جوړولی زه په خپل ټلیګرام چینل کې تاسو ته شیر کوم چې دغه استعمال کوئ دې نه استفاده وکړئ دا ایچ ډي ویډیو درکوي په دې کې ښه ویډیو جوړولی شئ نو کوشش وکړئ ټلیګرام کې ضرور ګډون وکړئ ځکه چې هر یو اپلیکیشن یا سوشل میډیا چې څومره معلومات دي زه هلته تاسو سره شیر کوم اپلیکیشن درته نوی اپلیکیشن راځي هغه هم شیر کوم نوی ویب سایټ راځي هغه هم شیر کوم چې کوم ښه کار کوي زه اول ګورم بیا تاسو سره هم شیر کوم صحیح ده نو ملګرو نه غواړم ویډیو هم ډېره اوږده شي خبرې زیاتې دي خو راځو دغه طریقه تاسو ته ښیم چې زیاتو ملګرو ویل چې موږ ایچ ډي ویډیو څنګه جوړو کړو زه چې په کم رقم سره ویډیو جوړوم لکه څنګه چې تاسو د ویډیو په سټارټ کې وکړه او لکه څنګه چې تاسو اوس ما سره په خوا کې سکرین کې ګورئ دغه ویډیو چې دي ملګرو تاسو ګورئ دا به تاسو ته موبایل سکرین کې دومره صفحه نه معلومیږي خو دا که چېرته زما په یوټیوب چینل کې پلی کوئ یا هم په ټیک ټاک کې او بیخي ایچ ډي ویډیو دي ملګرو ډېر ښه ایچ ډي کوالټي کې ما جوړې کړي دي په دې خاطر د دې ویوز هم زیات دي ښه ویوز هم اخلي تاسو سکرین کې کتلی شئ دغه ویډیوز چې دي ایچ ډي کوالټي کې ما جوړې کړي اے آی اسلامیک ویډیوز دي نو تاسو ته هم طریقه ښیم چې تاسو په دغه رقم سره ویډیو څنګه جوړولی شئ خپل چینل دپاره یا ټیک ټاک یا فیسبوک یا یوټیوب هر ځای ته اپلوډ کولی شئ په ایچ ډي کوالټي کې نو حتما چې کله ستاسو د ویډیو کوالټي ښه وي ایچ ډي وي زیات کتونکي لري او زیات ویوز به پرې راځي نو ورځو د موبایل سکرین خوا ده او دغه پروسیس درته طریقه ښیم مخکې ما تاسو ته طریقې ښودلې وي خو اوس یو ویب سایټ هم نوی ده او بل چې کوم ځای کې دغه کوم ساوند سره چې یو رقم دغه خوله خوځول کېږي دا د اے آی لیپس چې کوم دي د هغې چې کوم اپلیکیشن او ډریم فیس ما تاسو ته ښودلی و هغې ما تاسو ته بلکل کوم ورژن چې په ټلیګرام کې درکړی هغې نه به استفاده کوئ مکمل طریقه درته ښیم په دې ویډیو کې کوشش وکړئ ویډیو تر پایه وګورئ تر څو تاسو په هر څه باندې پوه شئ که چېرته نوي یئ زموږ په یوټیوب چینل مو نه وي سبسکرایب کړی ضرور در سره سبسکرایب کړئ ویډیو هم خوښه شوه یو لایک ضرور ورکړئ ځکه ستاسو کوم مصرف پرې نه راځي زموږ په ویډیو جوړولو باندې ډېر زیات وخت ضایع کېږي او ډېر
زحمت پر کوو موږ ملګرو چې کله موږ یو ویډیو جوړو نو چینل هم درسره ضرور سبسکرایب کړئ که فیسبوک کې هم ګورئ نو ضرور هم درسره فالو کړئ. نو راځئ ورځو موبایل سکرین کې مکمل پروسیس درته ښیم د دې ویډیو د جوړولو مکمل طریقه ګورو. نو زیات کسان هم دا یو خبره کوي په کمنټ کې چې ستا ویډیو ولې وایرل کیږي ته چې کوم رقم ویډیو اپلوډ کوي موږ ته هغه طریقه وښایي. ګورئ ملګرو په دغه ویډیو کې زه په دې رقم سره ویډیو اپلوډ کوم. په ټیک ټاک کې مثال زما یو ویډیو خوښه شي اسلامیک اے آی ویډیو کم ساوند مې خوښ شي هغې سره چې کوم نعت وي هغه مې خوښ شي او ویډیو مې خوښه شي هغه نو ما هغه ویډیو زه راخلم او په هغې باندې زه خپله ویډیو جوړوم یعنې کاپي کوم یې څنګه یې کاپي کوم اوس مثال په ټیک ټاک کې یا هم پینټرسټ نه تاسو انځور راغیستلی شئ مخکې ویډیوګانو کې مې درته ویل اوس ټیک ټاک کې یو ویډیو د ما ولیکل ټو اسلامیک بوای په دې کې یو ویډیو ده د دې چې کوم نعت ورسره لګېدلی یا هم هر څه دي هغه زما خوښ شو د هغې ساوند او د هغې مثال دا انځور مې هم خوښ شو دا ویډیو مې هم خوښه شوه سمپل دې نه زه یو سکرین شاټ اخلم. ګورئ ملګرو سکرین شاټ به داسې اخلئ چې دغه کمنټ او دغه برخه ورسره رانه شي. ګورئ سکرین شاټ مې واخیستلو او خوا کې ورسره دلته د شیر بټن ده په دې شیر باندې اوکې کوم او مثال دا زه ځان سره ډاونلوډ کوم صحیح ده دا مې چې ډاونلوډ کړه ګورئ سیف ویډیو باندې اوکې کوم که چېرته داسې تاسو نشئ ډاونلوډ کولی نو بیا لینک کاپي کولی شئ او هغه بلې طریقې سره بیا ډاونلوډ کوئ صحیح ده هغه تاسو ته زه نشم ښودلی اوس دلته. نو دا وګورئ ملګرو دا ساوند هم ما ځان سره سیف کړو بل په دې ساوند باندې به اوکې وکړئ ایډ ټو فیورټ به یې کوئ ځان سره. نو ټیک ټاک کې دا تاسو ته بیا په کار راځي کله چې موږ ویډیو اپلوډ کوو مثال دا به ایډ ټو فیورټ کوئ موږ ځان سره ویډیو هم ډاونلوډ کړی د ټیک ټاک چې کومه زما خوښه شوه هغه ساوند چې کوم پرې لګېدلی و او هغې سره سره د دې انځور یو سکرین شاټ مې هم واخیستلو دلته ایډیټ کوم او د غاړې ته کټ کوم صحیح ده دا سکرین شاټ مې ایډیټ کړو غاړې مې ته لرې کړي ابل به زه ډیلیټ کړم صحیح ده دا بل هم غلط راغلی او دا مې هم ډیلیټ کړلو صحیح شو دغې طریقې سره او دې سره موږ میوزیک یعنې هغه ساوند هم کاپي کړو چې کوم نعت ته یا هر څه دي. اوس به راشئ ملګرو دلته راځم چیټ جی پي ټي ته چیټ جی پي ټي دلته پلس آیکن ګورئ په دې به اوکې وکړئ بیا به پاس ګورئ فوټو به ورته راواخلئ کوم فوټو اوس مثال ما دا فوټو سکرین شاټ کړو خو زه په دې بل باندې ویډیو جوړوم هغه ډېره اوږده راځي ویډیو وخت ډېر نیسي خو همدغه طریقې سره صحیح ده د دې میوزیک هم ما ډاونلوډ کړی دا سکرین شاټ مې هم اخیستی ده صحیح ده دلته ورته لیکم ډسکرایب دیس ایمیج ان ا پرامپ صحیح ده په پرامپ کې دا ایمیج ما ته ډسکرایب کا یعنې همدې ته ورته یو بل انځور څه جوړول غواړم دا د بل چا دغه به زما خپلي دلته ګورئ په دې باندې اوکې کوم کله چې په دې باندې اوکې وکړه چیټ جی پي ټي دغه انځور ته ګوري دغه فوټو ته هماغسې پرامپ ما ته لیکي زه همدې ته ورته بل فوټو جوړوم بل انځور چې هغه به زما یې سلیکټ ټیکس باندې اوکې کوم دا ټوله لیکنه پرامپ زه کاپي کوم کله چې پرامپ کاپي کړلو نو زما پیکلومین ته دغه هر یو لینک به ما تاسو ته ملګرو د همدې ویډیو په ډسکرپشن کې درکړی چیټ جی پي ټي پیکلومین چې څومره اپلیکیشن تاسو ته ښیم همدغه لینکونه به ټول همدې ویډیو په نوم باندې وکړو کې لاندې زما ټلیګرام چینل لینک د هغې کې به دا ټول لینکونه یې ملګرو صحیح دلته راځم کریټ باندې اول به دې کې تاسو یو ساین ان کوئ یو ایمیل سره اکاونټ ساین ان کوئ بیا به راشئ دلته کریټ ته چې راغله دلته به ایمیج سایز انتخاب کوئ مثال ټیک ټاک 9:14 کې ده او دلته بیا په دې سایز باندې وکړئ کوم دلته غواړم چې 2 انځورونه ماته جوړوي په یو پرامپ سره دلته ورته پرامپ پیسټ کوم کله چې پرامپ پیسټ کړو دغه اراو باندې وکړئ کوم دلته لږ لوډینګ کېږي ماته 2 فوټوز جوړوي کوم پرامپ چې ما ورکړو صحیح د هغې ته ورته ګورئ ملګرو دلته لوډینګ کېږي او موږ ته 2 فوټوز راکوي دلته پیکلومین کې ګورئ ملګرو چې زه په کوم ځای کې انځور جوړوم کوم ځای کې ویډیو جوړوم او همغه تاسو ته ښیم زه په خپله هم دلته جوړوم دغه فوټو مې خوښ شو دې باندې اوکې کومه پاس 3 ډاټ دي په دې اوکې کومه خوا کې ډاونلوډ راځي دا ډاونلوډ باندې اوکې کومه نو دغه فوټو زما خوښ شو دا زما خپل انځور شو په اے آی کې ما جوړ کړو صحیح شو کله مې چې فوټو جوړ کړلو اوس راځم ملګرو دلته دغه یو ویب سایټ ده چې په دې کې ډېره ښه ویډیو ایډیټ کېږي د دې لینک هم ما تاسو ته درکړی دی صحیح شو دلته به یو اکاونټ تاسو ساین ان کوئ اول په هر اکاونټ کې تاسو ته 100 کریډټ هره ورځ فری درکول کېږي په 10 کریډټ باندې یو ویډیو جوړېږي دلته به همغه ایمیج ورته انتخاب کړئ کله مې چې همغه ایمیج راواخیستلو کوم باندې چې زه ویډیو جوړوم صحیح شو دا مې چې راواخیست دلته تاسو خپل د ځان نوم یو پرامپ ورته لیکلی شئ چې مثال ورته لیکئ چې this boy is reciting یا saying and moving camera صحیح ده دغسې یو هغه ورته ولیکئ بیا نشئ کولی راشئ همغه چیټ جی پي ټي کې ولیکئ now write a prompt to generate a video چې کوم پرامپ باندې تاسو انځور جوړ کړی ورته دې نه اوس ما ته داسې پرامپ ولیکه چې زه ویډیو ته جوړه کړم صحیح شو که تاسو دا په انګلیسي کې نشئ لیکلی په پښتو کې ورته ولیکئ ورته ما ته په انګلیسي کې داسې ولیکه چیټ جی پي ټي هر څه تاسو ګټه ترې اخیستلی شئ صحیح ده نو کله چې دغسې پرامپ چیټ جی پي ټي تاسو ته درکړو اوس مثال د ویډیو د کریټ کولو پرامپ دا ټول زه کاپي کوم او راځم همدغه ویب سایټ ته چې کوم کې موږ ویډیو جوړو دلته ورته پیسټ کوم کله مې چې پیسټ کړو لاندې ګورئ 30 کریډټ په دې 10 کریډټ باندې به اوکې وکئ دا ګورئ کله چې دا اوکې کړم ملګرو لاندې ګورئ کریټ هسټري په دې به اوکې وکړئ تاسو ته ښیي تاسو دلته ویډیو روانه کړئ ملګرو دا ډېر وخت هم نیسي ګورئ ښه دلته ویډیو ما فاسټ کړې ده تیزه کړې مې ده ځکه دا زر رسیږي دا ډېر وخت نیسي بس دلته ویډیو روانه کړئ د ویب سایټ نه نور ووځئ یو څو دقیقې بعد ورته راشئ ویې ګورئ ستاسو ویډیو به رسېدلي ډاونلوډ یې کړئ صحیح ده په دې طریقې سره کار کوئ بله شروع کړئ هغې نه بیا ووځئ نو په یو دفعه کې تاسو 2-3 ویډیوګانې روانې کړئ ترې ووځئ که چېرته یو ساعت هم نیولو یو ساعت بعد ورته راشئ ستاسو ویډیو به رسېدلي کله چې ویډیو رسېدلي دلته به ویډیو باندې کلیک وکړئ دا ګورئ موږ سره ویډیو جوړه شوله صحیح ده ملګرو کله چې ویډیو جوړه شوله دلته خوا کې ګورئ ډاونلوډ په دې ډاونلوډ اپشن باندې به اوکې وکړئ
بیا ورسره لاندې ګورئ ود واټر مارک ځکه دا موږ سره فری ده ود واټر مارک یې موږ ډاونلوډ کوو کله چې ویډیو موږ سره ډاونلوډ شوله نو اوس ځو ملګرو ډریم فیس ته د ډریم فیس لینک ما تاسو هم د ویډیو په ډسکرپشن کې زما په ټلګرام چینل کې لینک درکړی ده ټول لینکونه ملګرو هم د ویډیو لاندې ډسکرپشن کې شته دي صحیح ده دلته ګورئ ویډیو ټو لپس باندې به اوکې وکړو دغه ډریم فیس چې دا ملګرو پوهیږئ دا چې دا موډ ورژن ده بالکل تاسو استفاده دې کولی شئ وداوټ واټر مارک دلته اویټر باندې به اوکې وکړئ کله چې اویټر باندې اوکې وکړه دلته راځم دغه ویډیو چې موږ ډاونلوډ کړه دا انتخابوم کنفرم باندې اوکې کوم او دلته لاندې ګورئ اډ سکرپټ په دې باندې اوکې کوم امپورټ باندې اوکې کوم او بیا فرام البم نه یو میوزیک راغله ما درته چې کوم ساوند ما ټیک ټاک نه ډاونلوډ کړی مغه راخلم صحیح شو دلته زه کټ کوم چې کومه ساحه پورې د دې میوزیک ته د ویډیو ما په دې خاطر لنډه جوړه کړه چې زر دا ویډیو پوره شي دا تاسو 1 منټ پورې ویډیو جوړول شي هغه کمال تاسو په ایډیټینګ کې د نور صحیح ده طریقه ما درته وښودله نور چې څومره تاسو په ایډیټینګ کې تکړه تاسو لانګ ویډیو جوړول شي تر یو دقیقو پورې خاپ هم دغه ډریم فیس کې یو برخه جوړه کوي بل برخه جوړه کوي سره میچ کوي سره مرج کوي په ایډیټینګ کې دواړه سره یو ځای کوي تاسو یو دقیقه ویډیو جوړول شي صحیح ده نو دې طریقې سره اوس دا ګوري ما میوزیک ورته انتخاب کړو دا زما خوښ شو همدې پورې کنفرم باندې مې اوکې وکړه او لاندې ګوري انیمیټ باندې اوکې کوم کله مې چې انیمیټ باندې اوکې وکړه نو دغه ویډیو چې ما جوړه کړله په دې ویډیو باندې اوس لپ سینګ ما ولګولو هغه چې ماشوم څه وایي دلته به مغه ډول سره د خوله خوځېږي یعنې په همدې باندې دا ویډیو ښه راځي په همدې باندې خلک ډېرې ګوري بل دغه ډریم فیس نه چې کله تاسو ډاونلوډ کوئ وداوټ واټر مارک تاسو دا ویډیو ایچ ډي سایز کې ډاونلوډ کولی شي هغه ویب سایټ کې چې ما درته وښودلو ایچ ډي سایز کې تاسو ویډیو جوړولی شي دا وګورئ څومره زبردست راغله صحیح ده نو ګورئ ایچ ډي سایز د ملګرو بالکل ایچ ډي کوالټي کې دې جنب هم تاسو ګورئ سیف ایچ ډي باندې اوکې وکړئ دا ویډیو به تاسو ډاونلوډ کړئ دا به تاسو سره په ګیلري کې څنګه شي سیف شي اوس به راشئ یو ایډیټر ته کیپ کټ ان شارټ یا هر یو وی فلمورا ته زه راځم دغه هر یو لینک ما تاسو درکړی نیو پروجیکټ باندې اوکې کوم او د اخرنی چې کوم موږ ویډیو ډریم فیس نه ډاونلوډ کړه دا باندې اوکې کوم دلته انتخابوم دلته سایز ورته ټیک ټاک انتخابوم ټیک ټاک سایز کې او ویډیو باندې اوکې کوم دغه چې کوم واټر مارک دا موږ ته لرې کوو لږې کټ کوم ګورئ کراپ مې کړله هغه واټر مارک ته لرې شو د ویب سایټ دا وګورئ ملګرو ښه صفا سوتره موږ سره ویډیو وداوټ واټر مارک موږ سره برابره شوله دې نه بغیر دلته ملګرو زه په اینډ کې د دې ویډیو مثال فالو یا سبسکرایب بټن هم لګوم او په اخر کې د ډریم فیس یو لوګو سره راځي دا به کټ کوي ملګرو صحیح ده دا چې کله تاسو ډریم فیس نه ویډیو ډاونلوډ کړئ په اخر کې دا حتما ورسره راځي دغه اپلیکیشن نه چې کوم زه تاسو ته په ټلګرام کې در کوم صحیح ده پلی سټور والا کې نه راځي نو دلته وګورئ ملګرو کلم چې دا ډریم فیس اخر لوګوم ته کټ کړه اوس راځم دلته یو فالو او سبسکرایب بټن لګوم په دې فلمورا کې زه سرچ کوم فالو دلته فالو آیکن موږ ته راکوي یو فالو آیکن راخلم د ټیک ټاک دپاره ځکه چې ویډیو څوک وګوري په اخره کې فالو او سبسکرایب آپشن ورته راشي چې هغه زمونږ ټیک ټاک فالو هم کي یا زمونږ چې کوم یوټیوب چینل دغه سبسکرایب هم کي صحیح ده یعنې یو اخره کې یو یادونه شي په دې ویډیو کې د چا خوښه شي حتما یې فالو او سبسکرایب کوي نو ما فالو او سبسکرایب دواړه کوم سټیکر دي راواخیستلی او دلته مې پې ولګولې په اینډ کې په اخره کې د ویډیو صحیح شو ملګرو خپل سایز خپل اندازه په مطابق به برابر کړئ دلته راځم ټیکس باندې وکړئ کوم خپل د چینل اسلامیک ریفلیکشن یوزر نیم په لیکم کله چې یوزر نیم په ولیکلو دلته د دې اوپیسیټي لکه کوم ملګرو چې د ست توندې معلوم شي دا لیکل ډیر یعنی مثال اوپیسیټي لکه کم کله چې اوپیسیټي ورته کم کړه دا 80% کې دلته زه دا مثال موومنت ور کوم د ټیکس ته چې مثال زیرا زی په صحیح ده په دې طریقې سره دا طریقې ما تاسو په کیپ کټ ویډیو ایډیټینګ کې خودلې وي مکمل ویډیو ما په جوړه کړې و په ایډیټ پاړه باندې صحیح دا کتلای شي دا ایچ ډي سایز کې زه سیف کوم د فلمورا دا د فلمورا ورژن ده بالکل فری صحیح ده اوس راځم ملګرو وینګ ته د وینګ اپلیکیشن لینک به ما تاسو درکړی نیو پروجیکټ باندې وکړئ کوم اخرنی چې موږ فلمورا نه ویډیو جوړه کړه هغه مې راواخیسته دلته امیج کوالټي باندې به اوکې وکړئ دلته ګورئ الټرا ایچ ډي سایز او سټارټ باندې به اوکې وکړئ نو دلته موږ ویډیو د فلمورا نه ښه کوالټي کې ډاونلوډ شوله ښه جوړه شوه خو په وینګ کې دا ویډیو زموږ څنګه کېږي انهانس کېږي په دې طریقې سره نو دلته ګوري لوډینګ شروع شو ملګرو دا هم ډیر وخت نیسي ویډیو ما فاست کړی ده تیزه کړی دلته به ورته انتظار کوئ کله چې دا ورسېده دا به ډاونلوډ کوئ صحیح ده ملګرو دا ټول لینکونه ما درکړي دي ویډیو په ډسکرپشن کې ملګرو صحیح ده ویډیو په ډسکرپشن کې زما ټلګرام چینل لینک ته هغې ته چې لاړ شئ هغې ویډیو لاندې به ټول لینکونه دا وګورئ بیفور او آفټر نو دلته ګورئ دغه ټیک مارک باندې به اوکې وکړئ کله چې اوکې وکړه ویډیو زموږ نور هم انهانس وله پاس ګورئ 3 ډاټ دي په دې به اوکې وکړئ دلته به 2K سایز یا 4K سایز او 80 FPS به انتخاب کړئ ما 2K سایز یعنې 2K کې بس صحیح ده او دلته سیو ټو ایل باندې اوکې کوم ویډیو موږ سره سیف کېږي خپله ګیلرۍ ته نو په ګیلرۍ کې زموږ اخرنی چې کوم ایډیټینګ موږ وکړو انهانس هم کړله ویډیو موږ سره سیف شوله
ګورې ملګرو ایډیټینګ کول ویډیو جوړول په ایچ ډي کوالټي کې دومره اسانه کار هم نه ده صحیح ده. دا وګورئ ملګرو زه څومره اپلیکیشنونه یو ویډیو تیروم او بیا اخره کې دا وګورئ وینګ ته په وینګ کې انهانس کوم او هغې نه وروسته ما سره ویډیو چې ده په اخرنۍ چې کومه ویډیو موږ د وینګ نه سیف کړله دلته وګورئ دلته راغله دا نورې ټولې زه ډیلیټ کوم نور چې کوم فوټوز دي هغه هم ډیلیټ کوم نورې ویډیوګانې هم ډیلیټ کوم اخرنۍ ویډیو موږ سره پاتې شوه د وینګ چې موږ انهانس کړه هغه پرېږدمه دا وګورئ دا ده دا ویډیو موږ سره اخره کې د وینګ نه انهانس شول او موږ سره دلته ګیلرۍ کې پاتې شول دا به اوس موږ اپلوډ کوو انشاءالله د اپلوډ کولو طریقه خو ما تاسو ته ښودلې وه چې خپل ټیک ټاک یا هم یوټیوب ته ویډیو په کومې طریقې سره اپلوډ کولی شي هغه ویډیو د دې ویډیو په سر کې پای بټن کې لینک هم کتلی شئ ویډیو په ډسکرپشن کې هم کتلی شئ مکمل طریقه مې درته ښودلې وه صحیح طریقه چې تاسو اپلوډ کوئ صحیح ده نو سمپل همدغه ویډیو زه راخلم خپل یوټیوب ته هم اپلوډ کوم ټیک ټاک ته هم اپلوډ کوم فیسبوک ته هم اپلوډ کوم دا زما خپل کانټینټ خپله ویډیو شوله صحیح ده دلته زیات ملګري وایي چې یوټیوب کې خو دغه شارټ کې موږ میوزیک لګو کاپی رایټ خو پې نه راځي ملګرو هیڅ مشکل نه لري یو دقیقې نه چې ویډیو کموي په یوټیوب شارټ کې اپلوډ کوئ تاسو ته د شارټ پالیسي راځي پې خو مشکل نه لري دا کاپی رایټ نه درکوي صحیح ده او بیا هم که غواړئ دلته د یوټیوب نه ایډ ساوند ریکارډ کوئ اول په همغې باندې لپسینګ ویډیو جوړوئ بیا دلته راځئ هغه ویډیو اپلوډ کوئ د ویډیو خپل ساوند ختموئ او مغه د یوټیوب ساوند ورته ایډ کوئ نو بیا 100% یې هغه یوټیوب شارټ پالیسي به هم نه درکوي داسې ترتیب ورسره کوئ صحیح ده او بیا هم ما درته ویلې چې زما په ویډیوګانو باندې هم شارټ پالیسي راغلي دي مشکل نه جوړوئ ښه شارټ ویډیو باندې لانګ نه چې کومه یو دقیقې نه کمه یو دقیقه شارټ ویډیو نو یوټیوب ته ما ویډیو اپلوډ روان کړلو سمپل راځم همدلته د یوټیوب نه دغه چې کوم ټایټل ما ورکړی هم دغه ټایټل زه کاپي کوم او ټیک ټاک کې هم همدا ټایټل ورته ورکوم ټیک ټاک ته هم دا ویډیو زه اپلوډ کوم صحیح شو یعنی ما درته ویلي چې تاسو خپله دغه ویډیو هر ځای ته اپلوډ کولی شئ نو ما په ټیک ټاک کې هم د اے آی په نوم باندې اسلامیک ریفلیکشن چینل جوړ کړی په یوټیوب کې مې هم جوړ کړی اسلامیک ریفلیکشن اے آی ویډیوز په فیسبوک کې هم زما پیج ده اسلامیک ریفلیکشن اے آی او د هر یو ته زه دا ویډیو اپلوډ کوم دلته وګورئ ملګرو راغلم ټیک ټاک ته په ټیک ټاک کې مې هم دلته دغه ویډیو هیشټګ او ټایټل ورته ورکړلو او همدغه اے آی ویډیو چې کوم ما درته ویلي چې تاسو چې ویډیو اپلوډ کوئ اے آی آپشن به پیان کوئ دا آپشن په فیسبوک ټیک ټاک او یوټیوب درې واړو کې شته الټرنیټ کانټینټ ده په یوټیوب کې په ټیک ټاک کې اے آی کانټینټ ده همدغسې په فیسبوک کې هم تاسو ته اے آی آپشن درکول کېږي هلته مې هم هغه پې آن کوئ ځکه دا ویډیو زموږ د اے آی دي نو ګورئ په ټیک ټاک کې ما پبلش کړله او په فیسبوک کې هم ما وبخئ په یوټیوب کې ما ویډیو پبلش کړله په یو وخت سره دلته ګورئ انډر ریویو شوله په ټیک ټاک کې ځینې وخت دا ویډیو چې کله تاسو اپلوډ کوئ هلته انډر ریویو لیکي یو څه وخت نیسي صحیح ده بیا که ویډیو ستاسو زیاتره وخت په اے آی ویډیو باندې تاسو ته ریکمنډیشن بندوي په ټیک ټاک کې نو هغې ته اپیل کوئ بیرته درته ریسټوریږي صحیح ده هغه ریکمنډیشن ته بیا ځي نو هغه ویډیو ته چې لاړ شئ انالیټکس ته هلته تاسو ته لیکي چې ریکمنډیشن پې بند ده نو اپیل ورته کوئ سمدستي بیرته درته ریسټوري اکثره وخت زما ویډیو سره همداسې کېږي دلته وګورئ ملګرو زموږ په ټیک ټاک کې ویډیو اپلوډ شوه دې کې تاسو ته ریکمنډیشن چې بند دي نو بیا اپیل ورته کوئ دې باندې رانغئ ملګرو دا اوس مشکل نه لري صحیح ده دا زموږ ریکمنډیشن ته دا ویډیو ځي او دې باندې به ویوز شروع کېږي دا کتلی شي ویوز پې شروع شول صحیح ده نو ګورئ دا طریقې شولې ما درته وښودلې چې دغه ویډیو تاسو بیا هر ځای ته اپلوډ کولی شئ یوټیوب ته مې اپلوډ کړه ټیک ټاک ته مې اپلوډ کړه سمپل زه ما فیسبوک ته هم دا ویډیو اپلوډ کوم ویډیو ما ډېره فاسټ کړې ده ملګرو ځکه چې ډېر وخت ونه نیسي او تاسو ته زه ښیم چې زیاتو ملګرو چې ته په کوم ډول سره کار کوې هغه مکمل پروسس مې درته وښودلو زه هم دغه ویډیو ده څنګه مې ایډیټ کړله څنګه مې جوړه کړله څنګه مې اپلوډ کړه کم کم ځای ته مې اپلوډ کړه هر څه مې درته وښودل دا دی ملګرو ستاسو په وړاندې صحیح ده چې بیا کمنټ کې ونه وایي چې ته کوم طریقې سره ویډیو جوړوې هغه موږ ته نه ښایي بالکل دا ایچ ډي کوالټي کې ویډیو راځي زه ټول همداسې جوړوم نور کمال په ایډیټینګ کې کوم ملګرو صحیح ده زیات کسان به وایي چې ستا ویډیو خو دا ډېره وړه جوړه کړه دا په دې خاطر جوړ کړه چې دلته ویډیو ډېر وخت ونه نیسي لانګ ویډیو چې زه جوړوم یو دقیقې پورې هغه ډېر زیات وخت نیسي هغه په ایډیټینګ کې کمال ده ما درته ویلې په هغه چې څومره تاسو ایډیټینګ کې تکړه یې تاسو کولی شئ ښه ویډیو جوړه کړئ نو دا دی یوټیوب ته موږ اپلوډ کړه ټیک ټاک ته مو اپلوډ کړه فیسبوک ته مو اپلوډ کړه خپل کانټینټ شو هیڅ مشکل نه لري صحیح شو نو دغه مکمل پروسس او طریقه وه تاسو ته مې وښودله په دې طریقې سره تاسو په اے آی کې چې کوم ایچ ډي کوالټي ویډیوز جوړولی شئ په کومې طریقې سره هر څه مې درته وښودل نو په دې هیله ملګرو چې ویډیو مو خوښه شوې وي ویډیو ګورئ ضرور د سره لایک کړئ ملګرو ځکه که په لایک کولو باندې ستاسو هیڅ مصرف نه راځي او دغسې ویډیو چې کله موږ جوړو د دې ایډیټینګ کول دا ډېر وخت نیسي او ډېر زحمت موږ پې کوو ملګرو ستاسو دپاره ځکه چې موږ یو څه باندې پوهېږو باید تاسو هم پې پوه کړو تاسو هم پې خپل چینل ګرو کولی شئ خپل اکاونټونه پې مخ ته وړلی شئ صحیح ده کله چې دا مونیټایز شي هغې نه بیا ارننګ هم کولی شئ د دې خپلې شرطونه دي نو ضرور ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ تر بلې ویډیو پورې ښه وخت